الرحمن الرحیم نعت په دوه قسمو یو نعت بحاله او یو نعت بحال متعلقه نعت بحاله با د خپل منعوت پلسو خبرو کې تابع وي پلسو خبرو کې به تابع وي لس خبره تاسو ته معلومې دي او نعت بحال متعلقه په پنځو خبرو کې به د ما قبل تابع وي او په پنځو نورو کې به د ما بعد تابع وي موږ ویلو چې والقسم الثاني دویم قسم دو قسم او قسم اول او قسم ثانی قسم اول دا به پلسو خبرو کتابی بھی موجودگی بتسو سلور اول قسم الثانی دویم قسم انما يتبع متبوعه اغب تابیوی د مطبوع فی الخمسة الاولی پاغا پندوڑم بنو خبرو کی او پاغا پندو نور کے با پشان دا فعلی پاغا پندو نور کے با اغا در تحدات نحو مولا بیان نکل اغا استاسو پایلم مانی پری خودل چنات بحال متعلقی با پا پندوڑم بنو خبرو کی دا ما قبل تابیوی او پاغا پنزو رستنو کی با دا آخرانی تابیوی ذکر دا فعل سر مشابه ده لکدا قول اللہ تعالی چی ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها دا القرية پا ترکیب کے موصوف تے او الظالمی دا غیر پارا صفت تے او اہلوها دا الظالمی دا پارا فائل لے نو دا الظالمی پا پندو مخکنو خبرو کی اگا دا القریتو تابع شو ا پندا مخکنی خبر اعرابو او تعریف و تنکیرو اعراب کسو خبر رالی دری او تعریف و تنکیر پندا خبر شوی نو دا الظالمی پا دی پندوڑم بنو خبرو کی دا القریتی تابع دے القریتی مجرور دے نو الظالمی مم نو پا اعراب کیو خبر رالا القریتی معرفہ نو الظالمی مم لیکن اگر پندہ خبری چکے میں نوری بھی افراد تسنیہ جمع و تذکیر و تانیس پاغی کی دے تابع دے دا اہلوہا ذکا چی دا غنات زو وجہین دے دانات خوچوں کی بحالی ہی نہ دے بلکہ دا بحالی متعلقی ہی دے نو دے بین بین شو غریب بین بین شو نو پا پنزو کی مدما قبل تابع کو او دیتا ما اجریوی پا ما اجریو کی دا پنزو مخکنو تابع دے او اہلوها دا ما اسند الیہ دے دا دی الظالمی دو حیثیت دی یو دا ما اجری علیہ دے چا دا پارا صفت واقع دا پچا جاری دے پال قریتی باندے و چا تے نسبت شوے دے دا ظلم چا کے موجود دے اہل کے موجود دے کل خو خانہ کعبہ دا مبارکہ دا کل خو خانہ کعبہ دا مبارکہ دا ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا نالتک خیوم دیو پلک دے خانہ کعبی دمر لوی شرف او برکت تے چیو مودیو پلک تے خدا دیتا سمگا بار بار بودی علتا دا بدئی ارادم نشکولے کیو سڑی نیت خراب شنو جہنمی دے ومن یورید فیہ بی الحاد بظلم اللہ اکبر علتا دا بدئی ارادم نشکولے نور خبر خلا پریدا دمر لوی دے دے لیکن خلق ظالمانو ابو جہل و تبا و شیبہ دا مشرکانو الظالم اہلوها اہل مشرکان دی ان الشرک لظلم عظیم الظالم جو دا الظالمی پا ترکیب کی ذو وجہین دے پا ترکیب کی دے صفت واقع شوی دا دا القریتی دا پارا لیکن اسناد دا ظلم چاہتا شوی دے اہل تا شوی دا نو پا پندو کی بیا دے دا دی ما بعد چکم دا نو تابع دے نو قانون دے چی نسبت تا فعل اسم ظاہر توشی
وحد الفعل ابدا نو دیب ہمیشہ دا پارا واحد راڑی او الظالمون بنوے بلدا چی دا فاعل مذکری نو فعل بمورتا نو الظالمتی مونوی دکا اہل مذکر دے نو الظالمی مدکا مذکر راڑو نو دانات بحال متعلقی ذو وجہین شو پہ اعتبار دا ما اجری علیہ کی دا پندوڑم بنو مخ کتابی شو او پہ اعتبار دا مسند علیہ سر دا ما بعد دے ذو وجہینو دا خبر میں درتا دوبارہ کڑا چی یاد اشی درتا جاءنی زید العالم دا کم نات تے جاءنی زید العالم دا کم نات تے دا شابس قسم اول دا ذکر دا علم پا دا غزید کی موجود دے او جاءنی زید عالم ابوہ دا قسم ثانی دا ذکر چی پا زید کے علم ندے موجود پا پلار کے علم موجود دے جاءنی زید حسن وجہہ زید راغلے کم زید خشتمہ خیچی دے خشتمہ خیچی دے او جاءنی زید حسن غلامہ اگر زید چی غلام خشت دے پاکپل زید خوچی تا پو دے دا او چخن استرگی دی او غٹی شنڈی دی بد شکل دے غلام خشت دے اگر حسن پا دے کنے دے موجود پا غلام کے موجود دے نو جاءنی زید جمیل الوجہ دا جمال دا وجہ پا زید کے موجود دے او چوے جاءنی زید جمیل غلامہ نو جمال پا غلام کے موجود دے اس در تبلا خبر کئی وفائدت النعت علکا فائدہ دا نعت صدا تخصیص المنعوت دا منعوت تخصیص تے ان کانا نکرتین کنات و منعوت دوڑا نکریوی لکا جاءنی رجل عالم نو دی عالمون دی رجلون کے تخصیص را وستو چی زما مراد دا دین اگر رجل لے چی عالمی نو جاہل تیوتو رجل جاہل تیوتو نو کم از کم دا رجلی نکر مخصصا کڑلا دا دی دا پارے در تبیان کچی دا خبر و دنات پمیت کے فرق راشی مقصد دا خبر نہ صرف ثبوتی کتدا سوے چی رجل عالم رجل مبتدا دو عالمون خبر دے نو دی رجل تمو عالم ثابت کو رجل عالم دے نو خبر نہ مطلب ثبوتی او دنات نہ مطلب وضاحت یا تخصیصی نو دا تخصیص المنعوت چوی دی دا پارا چی بما بین دنات او دا خبر کے فرق راش مراد دا خبر نہ ثبوتی تقداوے رجل عالم رجل عالم دے نو دا عالمون مرجل تصابت کو لیکن کدا عالمون دا رجل پر صفت کی نو مقصد با بید دین مراد نہ کرا مخصصوی او توضیحه یا بد دی فائدہ وضاحت منعوتی ان کانا معرفتین کا مبتدا و خبر دوارا معرفی وی لکا جاءنی زید الفاضل ما تراغلو زید آغا زید چکم فاضل دے زید خو بلا شیدی بڑا چکم اگا فاضل لے نو کلنا کلیو نم پا گنو کسانو کے مشترکی عبداللہ نم مانے اکثر طالبان ڈیری نم گوئیو لکا عبداللہ غزنوی عبداللہ قنداری عبداللہ حیراتین وغیر سر تخصیص راشی او توضیحه ان کانا معرفتین نحو جاءنی زید للفاضل خبر ختم شوا وقد یکونو کلنا کلوی نات لمجرد الصنائی دا صرف صنا دا پارا ذکال تک اگا موصوف واضحی لکا بسم اللہ الرحمن الرحیم دا اللہ پا ترکیب کے موصوف تے او الرحمن صفت اول او الرحیم اللہ تعالیٰ ہو عارف المعارف تے اللہ تعالیٰ ہو عارف المعارف تے اگر تو دا وضاحت سے ضرورت تے نو دا الرحمن و دا الرحیم تو صفتنا دا مدح دا پار رالل دا رب العالمین ذات رحمان و رحیم دے رحمان و رحیم دے اللہ خو عارف المعارف لیکن دا رحمان و رحیم دا مدح و دا ثنا دا پار راللو با جار اسم مضاف اللہ دا موصوف الرحمن صفت اول الرحیم
صفت ثانی موصوف سره د صفتینو نه دا مضاف الیه د اسم شو او مضاف سره د مضاف الیه نه دا مجرور د به شو جار سره د مجرور نه دا متعلق شو د ابتدئو مقدر مؤخر سره د ابتدئو مقدر مؤخر سره او که طالب روټۍ خورو نو آکلو به ورته راوباسي که یو طالب چای څکي نو اشربو به ورته راوباسي که یو طالب خط لیکي نو اکتبو به ورته راوباسي هر کار چې یو طالب کوي نو هغه فعل به ورته مقدر راوباسي طالب ډوډۍ خوري او دو بسم الله الرحمن الرحیم مطلب دا دی چې آکلو بسم الله اشربو چای څکي نو دا الرحمن و الرحیم په ترکیب کې دا الله د پر دوړ نه تراغلي دي لیکن مقصود دلته کې توضیح نه ده ځکه دا الله تعالی نوم دا خو د تمامو معرفونه ده ته معرفه ده مقصد صرف ثنا ده چې الله تعالی رحمان دی او رحیم دی رحمان معنی بخون کې او رحیم معنی مخکې مې درته ویلو چې رحمان کې مبالغه د رحیم نه ولې زیاته ده دې کې پنځه ټکي دي رحمان کې او رحیم کې او عرب سوې کثرت المبانی تدل على کثرت المعانی او بیا مې درته ویلو چې مبالغه به یا په کیف کې وي نو که په کیف کې وي نو بیا د رحمان معنا بخون کې ځکه د بخنې مرته الفعلة للمرة والفعلة للهيئة والحالة جلست جلسة من يظل ناستما او جلست جلسة و یو خاصه طریقه باندې ناسم پرلتی می والی و نو جلسة من یو خاصه نوع د کې ناستو او فعلة للمرة نو نفخة من خود یو دل چې کوم نو هغه هوار راتل د جهنم نفحة العرب یو هوار الوتل د عرب نفحة اليمن کتابونه دي نفحة من هوار وتل حای حلوا نفحة یو ده نفخة خی نو دوارو که فرد نفخه مانا پوکوال یوم ینفخ فی الصور او نفخه مانا هوار الوتل نفحتون که پخپل داتی ده وحدت تپاردن دی واحدتون داغی وحدت تاکید را وستو خبر ختمه وعلم دا بیل بحث تے ذکر وعلم راڑو چی ان النکرة توصف بالجملتی کله د نکری په صفت کې جمله مرادی ځکه چې جمله په قوت ته نکری کی وی نو نکره صفت نکری واقع شوه ان النکره توصف بالجمله ځکه چې نکره په قوت دا جمله په قوت نکری کی وی لکه شاعر وی ولقد امر على اللئيم يسبني فمضيت ثمة قلت لا يعنيني شاعر وی ولقد امر د تیریګم علی اللئیم په یو ردیل باندې کم ردیل لري او ردیل شي وی اللئیم کې الف لام دا چې کوم دنو اهدی نه ده زائد ده یعنی ولقد امر علی لئیم ز په یو ردیل انسان باندې تیریګم چې ما ته کندلې کوي سپیس اړي پسې نه کاپی نو ته بس پیته غپاره کې چپ تیریګه بیغمه نو ډیر سپی ما پسې غاپی یعنی لئیمان ما ته کندلې کوي ز په لارم او زم زمړه ما پسې نغاپی بل چا پسې بغاپی کندلی چا سره خلیص نو دی وجنه کندل مار تخلا ماړه و د پخپل لاره دا داس وګمای چې راخیږي سپی غاپی چې داله سره او ختن سپی مې به غم خپل رفتار کوي لاړ شي مې د اسمان ته او سپی په غپاری دانه سستړې کی نیمه شپه کې داس وګمای چې راخیږي نو سپی غپاره شروع کی چې داله سره راخیږي داس وګمای د سپو په غپاری باندې پټیږي خو نه نو دی وجنه که یو طالب ته یو امی بدر دوی ځان په نه غرضه کوی لکه سپیره غاپی بچا پسې ولقد امر على اللئیم اللئیم موصوف ته یسبنی جمله ده او جمله په قوت نکری کې ویلو نکره صفت د پاره د نکری واقع کې دی شي ان النکره توصف بالجمله الخبریه لك مررت برجل ابوه عالم د تیر شوم په سړی کم سړی مړه پلاری مولا نه ده یادا چې مررت برجل قام ابوه دو مثال راړل عبد القهار پتا اعتراض واردېږي چې توضیح د ممثل لپاره مثال واحد کافی وي د توضیح د ممثل لپاره مثال واحد کافی ولته دا دو مثال ولې راړل عبد القهار
نه ولې دوراړل وجه څه وه خو یو مثال کافي ده که نه طالبان هسې تنګئ او که مولا خپل علم مونږ ته ښایي خو هلکه یو مثال به یې راړلی و نه قسم اول قسم ثاني دی کېړه سوال نه دی تو ووایه جمله خبریه په دوه قسمه ده وجه په وجه کې راووته جمله په دوه قسمه ده ابو عالمون جمله اسمیه ده او قام ابوه جمله فعلیه خبریه ده نو دو مثال ذکر راړل چې جمله په دوه قسمه ده یا به جمله اسمیه وي یا به جمله فعلیه وي اوس په پوه شوې اوس به درنه خیر نه هېرېږي والمضمر لا یوصف مضمر لا یوصف د توصیف نشي کېدی څه معنا دی موصوف نشي واقع کېدی مضمر موصوف دا نشي واقع کېدی ولا یوصف به او نه به د په ذریعه د چا صفت کېني صفت هم نه واقع کېږي نو والمضمر لا یوصف ولا یوصف به ضمیر نه موصوف واقع کېږي نه صفت واقع کېږي ولې ځکه مقصد د توصیف نسی توضیح نو د ضمیر نه بیا تعرف المعرف سره چې ته د هغه وضاحت کې ضمیر د انا تاسو ټول یې دی معنا دی کې څه اشتباه شته او دویم نمبر بیا مخاطب دی او ضمیر د غایب تر دل باب دی سره مشرک کو ضمیر د غایب هوا څوک هوا هغه کې اگر چې ابهام دی لیکن چونکه دو ضمائر موصوف نه واقع کېږي ضمیر غایب زم موصوف نه واقع ما دو مرګري ولنه کې د مرګرو سره ټیک ولاړم نو تردن للباب د ضمیر غایب موصوف نشي واقع کېده ځکه چې ضمیر د متکلم عارف المعرف ته توصیف خلق دی د پاره کوي چې د موصوف وضاحت وکړي نو د متکلم نه زیات واضح شی بسی یا د مخاطب د ضمیر نه نو ضمیر غایب هم ورته ځان شریک کړلو چې ستاسو موصوف نه واقع زم ستاسو رورم زم نه منم صفت تردن للباب غم موصوف نه واقع کېږي او ولا یوصف به او نه به د ضمیر په ذریعه ته د چا صفت کې ځکه کچرې ته دغه ضمیر په صفت کې راړې نو موصوف په خالی نه وي یا به موصوف ضمیري نو خو خود باطل دی ځکه چې ضمیر موصوف نه واقع کېږي او یا به هغه موصوف د ضمیر نه بل شی وي نو په دې صورت کې خو چې کوم نه نو پکار ده چې صفت وضاحت راولي او موصوف د صفت نه بیا تعارف دی یا بل معنا چې صفت چاته وي النات تابع يدل على معنى او ضمیر خو صرف ذات باندې دلالت کوي خو په معنا دلالت نه کوي نو که یو طالب د زیدون نه پس وراوړل دی هو کما تورو کا یعنی نات خو یو تابع دی چې دلالت پکې په یو معنا باندې چې هغه معنا موجوده په مطبوع کې موږ چې وایو زید العالم نو دی العالم مونږ ته دا وښیله چې زید کې ګوره د علم کمال موجود دی خوشه کدو نه دی فاضل حقانیه دی نو دی العالم مونږ ته د زید یو معنا وښیله او ضمیر خو خوشه کدو دی په ذات دلالت کوي اب په معنا څه دلالت وکړي چې زید نو هو نو وقف تورو کا نو دی وجنا په ضمیر کې هغه معنا نه ده موجوده چې کومه په صفت کې موجوده ده نات څه ته وایي تابع يدل على معنى في مطبوع تجوي جاني رجل عالم نو دی عالمون مونږ ته د رجل یو شی وښیلو چې هر سړی نو راغلی عالم راغلی ورته عالم او یو طالب وایي جاني رجل هو نو هو ستورو که هو خو مجرد ذات باندې دلالت کوي نات چاته وایي چې هغه دلالت کوي په یو معنا باندې چې موجود دی په منعوت کې نو دی وجه نه دی صفت هم نه واقع کېږي دا سبق کافي دی که مخکې ووایو یاد شو درته تیروي الله تعالی مو علما کا